مړی رښتیا مې شاعري پیکه ده بغیر لتا مې شاعري پیکه ده او ښه دې غزل کې مې ستا ذکر نه و ښه لکه بیا مې شاعري پیکه ده مننه جي ښه دې غزل کې مې ستا ذکر نه و ښه لکه بیا مې شاعري پیکه ده او ذوق مې بیخي راته وفات ښکاري ذوق مې بیخي راته وفات ښکاري چې نن سبا مې شاعري پیکه ده نن سبا مې شاعري پیکه ده بیا ووایه جي ذوق مې بیخي راته وفات ښکاري چې نن سبا مې شاعري پیکه ده او بل یو غزل دی چې نور وخت بربادولی نشم ستاسو غلامۍ کې نور وخت بربادولی نشم ستاسو غلامۍ کې روا چوئ په غاړه کې خوشحال یم تیزندۍ کې او په ځمکه مو د ژوند د تیرولو هنر نه زده نو تاسو بره څه کوئ سړیه په سپوږمۍ کې ډېر ښه دی ډېر مننه جي په ځمکه مو د ژوند د تیرولو هنر نه زده نو تاسو بره څه کوئ سړیه په سپوږمۍ کې او منم چې تا ټیک ټاک کې په ګډا نامه پیدا کړه منمه چې تا ټیک ټاک کې په ګډا نامه پیدا کړه اوس فرق خو به خود وي که نه تا او ملالۍ کې ډېر ښه دی مننه جي او بس اوس یاري شروع کړئ د قلم او د کتاب موږ څومره تاوان وکړو د ټوپک سره دوستۍ کې منم دا اوس چې ښه بېغمه خوب کوي په شیش محل کې د خلکو ګټې کړې دي زموږ په بربادۍ کې ډېر ښه دا بیا ووایه مننه جي دا اوس چې ښه بېغمه خوب کوي په شیش محل کې د خلکو ګټې کړې دي زموږ په بربادۍ کې او زما دپاره ورشئ په پیسو مین ته وایې د یار خبر دې واخله سایې بند دی په مرۍ کې ډېر ښه او نسیمه زه چې خپل د وطن هر واکدار ته ګورم نسیمه زه چې خپل د وطن هر واکدار ته ګورم بس ښه په ټوله روان دي د شدات سره سیالۍ کې ډېر ښه دا شعر بیا ووایه مننه جي نسیمه زه چې خپل د وطن هر واکدار ته ګورم بس ښه په ټول روان دي د شدات سره سیالۍ کې او اکبرزاده صاحب بل یو کلام دی که نه وایي بېتانه زما ژوند ښه په عذاب دی لیونی بېتانه زما ژوند ښه په عذاب دی لیونی بیخي مې زړه ستي سوی کباب دی لیونی ډېر ښه یاره او سر پورته کړه راوګوره شرمېږي داسې ولې نیولی درته ما لاس کې ګلاب دی لیونی بیا ووایه دا شعر مننه جي سر پورته کړه راوګوره شرمېږي داسې ولې نیولی درته ما لاس کې ګلاب دی لیونی او امید کوم په دې به درته رب درکوي اجر په مینه ماته وګوره ثواب دی لیونی مننه یاره دا شعر بیا ووایه مننه جي امید کوم په دې به درته رب درکوي اجر په مینه ماته وګوره ثواب دی لیونی او خاکسار صاحب زه ته خپل کوشش کوه چې څه نه څه حاصل کړې نور علم سر ته نه رسي دریاب دی لیونی زه ته خپل کوشش کوه چې څه نه څه حاصل کړې نور علم سر ته نه رسي دریاب دی لیونی او ته څنګه دا پوښتنه کړې له ما چې ژوند دې ښه دی بېتانه زما ژوند په مرګ حساب دی لیونی او همت په چا کې نشته چې تا ته به درګوري همت په چا کې نشته چې تا ته به درګوري تا ته به درګوري ستا حسن خو شغلې کوي آفتاب دی لیونی او زه نه وایم دا چې د وطن حصه مې نه ده خو اخوا د اټک د پل پنجاب دی لیونی مننه جي مننه جي زه نه وایم دا چې د وطن حصه مې نه ده خو اخوا د اټک د پل پنجاب دی لیونی او ته څنګه ازموینه به زما د مینې اخلي څنګه ازموینه به زما د مینې اخلي نسیم خو ستا په مینه کې غرقاب دی لیونی نو بل یو نظم دی اکبرزاده وایي په مونږه شوی به د هر ظلم حساب اخلو وخت را روان دی مونږ به هم قلم کتاب اخلو په رضا نه کېږي په زور به خپل نصاب اخلو که لږ بیدار شو نو خپل حق به د پنجاب اخلو نسیم صاحب دا شعر به یو ښه سپوچته وایي صحیح ده جي په مونږه شوی به د هر ظلم حساب اخلو وخت را روان دی مونږ به هم قلم کتاب اخلو او په رضا نه کېږي په زور به خپل نصاب اخلو که لږ بیدار شو نو خپل حق به د پنجاب اخلو بس را په رشئ هم د سمې هم د غر لیونو د لر او بر لیونو او سرکار منو خو زمونږ هم څه لږ عزت پکار دی زمونږ په خاوره زمونږ هم څه حفاظت پکار دی زمونږ په خاوره باندې کر د محبت پکار دی که داسې نه وي مجبورن ترې هجرت پکار دی او د امن تاو کړه بیرغونه د خپل سر لیونو د لر او بر لیونو او زما په کور کې او په ما پسې ټوپک ګرځوي د ځان سره یې لاس نیولې ښه چابک ګرځوي دا بدماشي نه د ښکارۍ په سړک ګرځوي او ګناه مو څه ده چې په موږ پسې کوتک ګرځوي تپوس پکار دی د خپل امن او د شر لیونو د لر او بر لیونو او
بل بند چې جنگ د مفادو به تر څو زما په ځمکه کېږي زما قسم دی اوس د دې نظام کرکه کېږي دغه جهاد به لا تر څو بره او ښکته کېږي ما ته معلوم دی چې د چا د برکته کېږي بس د ښکاره کړی خپله پوهه خپل هنر لیونو د لر او بر لیو او زما په وینه د ډالرو ښه بازار روان دی زما په وینه د دې خلکو کاروبار روان دی زما په وینه پرمختګ کوي اخبار روان دی یو پسې بل بل پسې بل ښه په قطار روان دی پوښتنه وکړئ د چینار او د ګودر لیونو د لر او بر لیونو مننه جي زما په وینو د ډالرو ښه بازار روان دی زما په وینه د دې خلکو کاروبار روان دی زما په وینه پرمختګ کوي اخبار روان دی یو پسې بل بل پسې بل ښه په قطار روان دی پوښتنه وکړئ د چینار او د ګودر لیونو د لر او بر لیونو او دا نامعلوم افراد دي دلته چې بریدونه کوي دا بېګناه چې خلک وجلي او قتلونه کوي د وخت شدت به لکه ټول عمر ظلمونه کوي میندې تر څو به جړاګانې او ویرونه کوي احتجاجاً لاهور ته تللي دي په سفر لیونو د لر او بر لیوه او د بې غمۍ د خوب ولس راویښول پکار دي یوازې نه کېږي د شرطه یو کېدل پکار دي د وخت سپخې د ځانونو پاسول پکار دي نور د اغیارو نه خپل ځان راټولول پکار دي د زغم اوبه مې اوړېدلې دي د سر لیونو د لر او بر لیونو او اخیری بند چې نسیمه څنګه د دیوران وطن تقدیر بدل کړم څنګه په پیسو باندې د پلار نیکه جاګیر بدل کړم په کم هنر باندې دوران وطن تصویر بدل کړم ذهني غلام ته به اوس لاسو کې زنځیر بدل کړم رحم په ځان وکړه بې کوره در په در لیونو د لر او بر لیونو وایي بله لار ګورم تفتیش کوم لګیا یم بله لار ګورم تفتیش کوم لګیا یم هیرومه د کوشش کوم لګیا یم هیرومه د کوشش کوم لګیا یم مننه جي بله لار ګورم تفتیش کوم لګیا یم هیرومه د کوشش کوم لګیا یم او خېټې غم لبوس خپل بچي خرڅومه د شعرونو نمایش کوم لګیا یم مننه جي خېټې غم لبوس خپل بچي خرڅومه د شعرونو نمایش کوم لګیا یم او د مافۍ لایق خو نه دی خو بیا هم اوس په دې کې گنجایش کوم لګیا یم د مافۍ لایق خو نه دی خو بیا هم اوس په دې کې گنجایش کوم لګیا یم او پښتانه په قلار پرېږدئ ظالمانو هر سړي ته ګزارش کوم لګیا یم مننه جي پښتانه په قلار پرېږدئ ظالمانو هر سړي ته گزارش کوم لګیا یم او یو سړي ته وایم ماته دې ډالۍ وي د غزل د فرمایش کوم لګیا یم یو سړي ته وایم ماته دې ډالۍ وي د غزل د فرمایش کوم لګیا یم او د یو چا په زړه کې ومنه زه داسې ډېر په نه زړه رهایش کوم لګیا یم او ستا د تګ نه وروسته وګوره نسیمه د غمونو پیدایش کوم لګیا یم ستا د تګ نه وروسته وګوره نسیمه د غمونو پیدایش کوم لګیا یم او یو اخري کلام د سره وایم چې تاسو مه کوئ زما خدا یقین دی محبت خو د اصلي مچو ګبین دی تاسو مه کوئ زما خدا یقین دی محبت خو د اصلي مچو ګبین او زما خپل وطن کندر دی محترمه نو زه څه وکړم که جنګ په فلسطین دی زما خپل وطن کندر دی محترمه نو زه څه وکړم که جنګ په فلسطین دی او زه په هغه ملک کې وږی تږی ګرځم چې د ټولو نه زرخیزې هم زمین دی زه مننه جي زه په هغه ملک کې وږی تږی ګرځم چې د ټولو نه زرخیزې هم زمین دی او بېګناه خلک قتلیږي تپوس نشته عجیبه خدای د دې وطن عین دی بېګناه خلک قتلیږي تپوس نشته عجیبه خدای د دې وطن عین دی او څه قصه خو شته جانانه راته وایه چې په مخ دې جوړ د اوښکو اباسین دی څه قصه خو شته جانانه راته وایه چې په مخ دې جوړ د اوښکو اباسین دی او نور د زړونو جواري نه کوم نسیمه قلارېږه د دې کاره مې زړه شین دی نور د زړونو جواري نه کوم نسیمه قلارېږه د دې کاره مې زړه شین دی